د زابل ولایت د اطلاعاتو کلتور ریاست له لورې د لوی اختر په مناسبت د امیر المؤمنین حفظه الله زرګونه اختریز پیغامونه تر خلکو پورې ورسول سول. د دې ولایت د اطلاعاتو کلتور رئیس وایي چې د مرکز په لارښوونه یې نن د امیر المؤمنین 5000 لیکلي اختریز پیغامونه چې په دوو ملي ژبو پښتو او دري باندې لیکل سوي د مرکز کلات او ولسوالۍ اوسیدونکو ته وویشل سول. نوموړی زیاتوي چې هر کال دوی د اختر په پار د شیخ صاحب پیغامونه تر عامو خلکو او ادارو پورې رسوي. د لوی اختر په مناسبت باندې د امیر المؤمنین حفظه الله تر 5000 زیات پیغامونه رالېږل سوي وو چې دا پیغامونه د ولایت په سطحه ویشل کېږي. ټولو ولسوالیو ته موږ دا پیغامونه استوو چې ډېرو ولسوالیو ته استول سوي دي. یو څو ولسوالۍ پاتې دي چې اوس یې نمایندګان پر لاره دي. همداراز د ټولو ولسوالیو په بازارونو کې او د مرکز کلات په بازار کې پر عامو خلکو ویشل کېږي، پر متنفذینو ویشل کېږي او ټولو لوستو کسانو او مجاهدینو باندې، تر څو دوی پیغام ولولي او پیغام کې کوم هدایت ته په باندې عمل وشي. پر همدې مهال د دې ولایت اوسیدونکي د امیر المؤمنین حفظه الله د پیغامونو ترلاسه کولو څخه خوشی شي او زیاتوي چې د لوی اختر په مناسبت خپور سوی پیغام د دوی لپاره هیلې بخښونکی دی او دوی ورڅخه خوشحال دي. اختریز پیغام خو زموږ د هیوادوالو خصوصا د زابل د ولس لپاره ډېر هیله بخښونکی ده. په ټولو کې تر دې له دې څخه ډېر خوشی شي او مسؤلینو ته و عسکرو او پولیسو ټولو ته دا توصیه کړې ده تر څو د عوامو سره له ولس سره هغه برخورد وکړي چې ولس ځینې راضي دي. الحمدلله اوس هم راضي ده، له دې نه نور هم راضي شي. واقعم چې د شیخ صاحب کوم پیغام چې د هر اړخیز پیغام ده، په دې کې د ټولنې ټول حقوق او د ټولو خلکو ته یو ځانګړی د سولې د امنیت او د ورورولي پیغام ده. پکښې کې د یووالي او د اتحاد په اړه باندې ده. نو موږ باید ټول د خپل امیر المؤمنین څخه اطاعت کوو. د یادونې وړ ده چې هر کال په مرکز او د هیواد په ټولو ولایتونو کې د افغانستان د اسلامي امارت د زعیم عالی قدر امیر المؤمنین حفظه الله پیغامونه د ټولیز او ټولنیزو رسنیو له لارې تر ټولو هیوادوالو پورې رسول کیږي.